قبال ضلع اورکزو نوموړی شاعر خدای بخلی امیر اورکزای په یاد کې امله نه برسی ومان سره شوا پکم کې چې امیر اورکزای شعرونو او هغه ادب او پښتو خدماتو ستاینه وکړي شوا او هغه ته خراج عقیدت پیش کړو. تفسیر ګورو د شهید خان پر رپورٹ کې. قبیلی ضلع اورکزو نوموړی شعر او ادیب امیر محمد اورکزای مرحوم برسی په موګه اورکزای هډ کوټر جرګه حال کې اورکزای پښتو ادبی جرګې له طرفه یو مشاعره طبیعت کړی شی و. دغه مشاعره مشر ملما ڈی سی محمد خلید و. په دغه مشاعره کې ضلعی پولیسو مشر نثار احمد خان، ایسی عدنان احمد، پښتو ادبی جرګې صدر حجی دت محمد او جنرل سیکرټری انجان اورکزای او ضلع اورکزو هنګو کوړ سره تعلق لرونکو شعرانو په ګڼ شمېر شرکت کړی و. مشاعره کې شعرانو او ادیبانو نوموړی شعر او ادیب امیر محمد اورکزای پښتو ادب او سیمه کې امن او تعلیم او صحت او نورو شعبو لپاره په خدماتو تفصیل سره روشنی واچوله او هغه ته خراج عقیدت پیش کړو او وی ویل چې مرحوم شعر پښتو ادب او سیمه ترقی لپاره خدمت ته چانه هم پټ نه دي. په مشاعره دوران کې ضلع اورکزو کې خو خدماتو باندې اورکزای پښتو ادبی جرګې له طرفه ډی سی محمد خالد، ڈی پی او نثار احمد خان، ایسی عدنان په شمول په خیر کرکردگی ایوارډونه او شیلډونه هم تقسیم کړی شول. کیمرامین شنواز سره شهید خان اورکزای، خیبر نیوز، ضلع اورکزای.